لا كبر ده مكيا كبر لايف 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 اه انا عارف ايه جوڑا دي سر جوڑا التا تھا اے تبا جوڑا دی پٹا شوی نا او جی داولی وزارے ما دی نا نا ولے فیس بک لائیو دی لائیو نا اگا جوڑا دی سر اختر گل ناظم سے بو جوڑا اے تبا وزارے ما دی سنگا ہاں وزارے ما سے تو تاریخ ل تیاری ہوتی ہے ہاں انشاءاللہ انشاءاللہ تیار جی تیار یاسین خان کا مخدم کا تراکو خبر کو سن خبر کہ وہی کہ وہ ہے کته د ګورې پیګا سی باندې سره ګورې داوس نه راغلی دی پیګا ته تشپته راکړی دا زموږ لپاره دی وطن لپاره او عمران خان چې کوم आवाज دی ان شاء الله ان شاء الله پته غوږ لبیک دی ان شاء الله خلکان تل ټول آلته کې دی ان شاء الله نن نه راغلی ان شاء الله راوړل کې ان شاء الله خیر او یار یو بریکینګ نیوز هم دی ها شاول مریم نواز دی او تا پدریم نه نه دا خو سم تل شو دا ته شمار نه نه ته پشمار کې غلط شوی باسي كارديو ها زو